السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا دكتور مالي ډیر راشنه دي. ولا موږ صبحینه راغلی ولا دوره ګرمای دا ګرمای نه سخت اوم شو ولا. شمال هم باندې کړه. ولا پاته شانه و دراته کمپیوټر سی برو دي څه و شو یاران مریض نه کګلا. یا پینځه کې شلمبر کی چوپتي. کمپیوټر صاحب زری زہ. کام یې ځار کوڅه کا سا. ماته دې تا. Amazing!
Right.